प्रेयर रूम में बट वो दर ना प्रे होता अस्सलाम वालेकुम وعليكم السلام دا بټوا تاسو نه پریو ته ما در په ډیر روانه وکړ خو تاسو روانه ورېدو اوف دومره تکلیف ته څه ضرورت دا خو تکلیف خبره نشته ګوره پښتون یم پښتون غلط کار نه کوي او دا ستا بټوا دا ګوره دا بټوا زړه شوی و دا ما وګرځول خپل وای کا